نو کا بس د دې ماین کړه ما قسم دې نه زما ممی شو وی د الحمدلله دا وګوري ماما دې کونډه اونډه ما چوي ما ټول ته ویلې دي دا څه یا او رښتیا ویم اسکو دلته کمنټ کرتے راځي ښا جلدی جلدی اس کے پاس جو پولیس کی منگنی ہوئی ہوئی ہے جلدی جاؤ خستہ منگنی شوی دا منگنی دا کس بیا زما کو را کاری کی مت کرنا بیا غوی لائف ما راسا دو دو نا مشکل ہے لائف راسا بیا ما نا پری دی گیمز پلے کوم بس تا تا غوزو غلط خبر نه کوم د خدای نیک بخت په دومره ټیک ټاک کې ما تا ته لایو ګوري کنه لایو ګوري څوک یې ګوري ټول سکرین نو ټک ونه خاصا څوم نه ما زمړ زت څوم نه ما زغلې ما ته وای زیدا او چې څه وای زاز د تاسو سیدا څوک یې ملخند والا پټولې اډای کې متا پسې ګرځیدم په خدای یقین وکړ درې ورځې د پسې ګرځیدل چې دا بز چی ته ګیره کم چې لای پی آی ډی می د سرچ کې ور کړل ډیر مې وته مانو ویل مانو نامه دی پکې نه راتلا زه خو نه پويګم وعلیکم السلام سارا کې سارا کې مانو والا دی سارا ابله سهارا وعلیکم السلام ټول ویلکم ازیری وایا جی جی تو خو وایا کنه دلته ما ته خلق ټول نو نو لیکي دا رښتیا ده تو نو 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 لیکي نه سیریسلی ویم ولا ما نه مې رګه زړګا زبو دنیا ته غلط پالات وګړې غم خو تا ته ګوره په کلام را سم دوسی اغاش ولې یا مطلب لای پرال کلم ز ګور چاته غلط خبر نه کوم بیگ ریسپیکټ وعلیکم السلام ویلکم دورانی دورانی آ جنه وعلیکم السلام ټول ته سلام نظرګا لټو ته دا می شکیل ځان سره فالو کې شکیل کې یو نیو آی ڈی ہے پہلا اکاؤنٹ بین شو پتنی شسې کڑی بچی آئے ورتا بین شو پری دا مال اکاؤنٹ دے پسار والا گی سڑیا تا چی صرف دوم رہو ہے چی پالو ایک کافی دے شاکیر تیرا منہ پوش پی تا چی دوم رہو ہے چی پالو ایک بدا کافی دے آو تا سو ماں زمان اس اکاؤنٹ لائف ترا لیکن اما تھی کن نو دشتا سو اکاؤنٹ دے دا اکاؤنٹو نا مانے مٹھا سا و سڑیا اکاؤنٹو نا راسا درے چالو دے کو روڑی نا واپس نہ میتا نہ روڑی زما دل تا نہ روڑی آو کنا اس پر کلن بینک کوشش را کولاوی کی و میش ٹیم را کڑا را کولاوی کی اگے کی نہ راغلے ودلتا مخ می نشو پا اگے بندے سزا را کڑا آو کنا ویڈیو می جوڑا کڑا اینا پکے راغلے و اینا سارا مانی نہ بس پا اگے سزا کڑا چلو اللہ بخیر کی آمین بس ہستا پخلے امین شان اللہ دی خیر وعلیکم السلام طول تو سلام مانن انور خوان دې چې شولې غلا بل چی ته نه سی لایف کته ها دلته کې واس کما چا تا تا برګی تا غ موډی رتی رکای د مړ کنزل کای او مغه نظیری نه نه غار اوس سم شوی د نه کنزل کای ما تا پکا د کنزل کای تا برګې نه نه میټ خا اوډی رتی ری کنزل کای والا سم دای جړاګانو کنزل ای دی پښ ډیر اورا دا غبل خپل کلچ والا سید هغه ډیر خاجی نه دی یار هغه ډیر مانون کی جی نه د ستا په شان ټول ته سلام درګ ناراضی راضی ثانک یو سو مچ شاکر او راضی ویټ
راوی غواړو تو راشه راشه وې شاکیل د غړي کی یا پر راضی یا ونه او سم تیرو کوي د تیرو کوي خبره وره اے مانو ستا څه نامه ده وګوره دومره ساده سړی یم ته ما نه هېرېږي ده بس مې را غواړه مړی چې نه راځي ځان دومره قدرۍ بوډۍ ښځه ده او ځان دومره قدرۍ د یو زوی ده که لور مور ده ټولو ته سلام.